کابل د واورو د بڅرکو په تن کې په سپینه ښکلا سمبال دی. سرتیري د خلکو د ساتنې د درانه مسؤلیت پیټې په ډیر متانت په اوږو ګرځوي. موټر په موټر او ګام په ګام له خلکو سره مخ کېږي او ځان ډاډمنوي چې فضا له امن او اطمینانه ډکه ده. یخ دی خو خوندور یخ. د خلکو زړونه د راتلونکي پسرلي د زرغونه ښایست په هیله درزیږي او هیله مند دي چې افغانستان بې لنده بله نه وي او له سپیرو غبارونو خوندي فضا ولرو. اوس هیواد د خپلو خلکو لخوا اداره کیږي. هیڅوک چاته برند نه ګوري او یو د بل له مخه داسې تیریږي لکه دا ښار چې ویده وي او دوی په خوب ویني. افغانستان د طبیعي منظرو کور دی. د اوږدې جګړې له سرې ګرمي راوتلی او د باغونو زړونه هم د لانده ژمي په مینه یخ ښکاري. دا وطن کاروانه د اغیارو لایق نه دی. ډلې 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 شهیدان ورپسې مړه دي.